alaikum dear friends, زم تاسو هوست شریار او تاسو ګوره شریار ټي وی. ډیر فرندز کچرته دي تاسو په میسنجر اپ کې وایس میسج نه پلی کیږي یا چاته پکچر یا ویډیو نه سند کیږي یا کال یا ویډیو کال یا آډیو کال نه پکېږي، نو دغه ویډیو د تاسو لپاره ده. په دغه ویډیو کې به تاسو کولای شئ هر چاته ګنټه یو کوي میسج وکړئ، وایس میسج پلی کوي. زما ویډیو تر اخره پورې وګورئ تر څو تاسو کولای شئ دا سیټینګز ده. نو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې له تاسو نه دا ریکویسټ که تاسو تر اوسه پورې زما چینل سبسکرایب کړی نه نو په داسې سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ، د بیل نوټیفیکیشن بال باندې کلیک وکړئ تر څو پورې زه داسې نوې مزیدارې لیټسټ ویډیو جوړوم هغه یوټیوب ته ورکوم نو هغه به تاسو پورې زر تر زر ته رسیږي. نو کېدو نه مخکې که تاسو شریار ټي وي لایک کړئ سبسکرایب کړئ نه نو زر تر زر زما چینل سبسکرایب کړئ او د بیل ګنټۍ باندې کلیک وکړئ. د دې به دا فایده وي چې کله زه نوې ویډیو اپلوډ کوم نو دغه ویډیو به تاسو پورې زر تر زر. نو ډیر فرندز د میسنجر وایس میسج پرابلم حل کولو لپاره به مونږ لاړ شو د میسنجر اپلیکیشن ته. نو مونږ به په میسنجر اپلیکیشن باندې کلیک وکړو او بیا به مونږ سکرول ډاون وکړو. زما میسنجر اپلیکیشن ته یو فرند ماته میسج کړی د وایس میسج، نو هغه به مونږ اوس تاسو ته دراوړو ته ګورئ زمونږ وایس میسج پلی کېږي که نه پلی کېږي. نو ډیر فرندز زه په دغه باندې کلیک کوم. نو ډیر فرندز تاسو کتی شئ زما میسج نه پلی کېږي نو زه بار بار په دغه باندې کلیک کوم. نو تاسو کتی شئ ډیر فرندز زما وایس میسج چې کوم دی بالکل نه پلی کېږي. نو ډیر فرندز د دې دپاره به اوس مونږ لاړ شو بیک. نو چې څنګه مونږ اوس بیک لاړ شو ډیر فرندز نو په خپل موبایل کې به مونږ سیټینګ وګورو. نو سیټینګ چې څنګه مونږ پکې مینده کړو ډیر فرندز نو مونږ به په سیټینګ باندې کلیک وکړو او بیا به لاندې مونږ سکرول ډاون وکړو. چې څنګه مونږ سکرول ډاون وکړو ډیر فرندز نو په دې کې به مونږ اپ منیجمنټ باندې کلیک وکړو. چې څنګه مونږ په اپ منیجمنټ باندې کلیک وکړو ډیر فرند نو په دې کې به مونږ اوس په میسنجر اپلیکیشن باندې کلیک وکړو او بیا به مونږ ډایرکټ په پرمیشن باندې کلیک وکړو. چې څنګه مونږ په پرمیشن باندې کلیک وکړو ډیر فرندز نو تاسو کتی شئ زموږ چې چورې کلینډر کیمرا کانټیکټس لوکیشن مایکروفون فون ایس ایم ایس سټوریج نو زمونږ چې چورې ډیټا به دغه اف شوې پرته وه نو دغه مونږ آن کړه او بیا به مونږ بیک لاړ شو ډیر فرندز او مونږ به تاسو ته درښکاره کړو چې څنګه کولی شو مونږ میسج پلی کړو. نو اوس به مونږ میسنجر اپلیکیشن ته راشو او بیا به مونږ هغه میسج پلی کوو ډیر فرندز. نو دا دې زه رالم خپل فرند میسنجر ته نو زه پلی کوم. زه به اوس په یوز باندې کلیک وکړم نو تاسو کتی شئ ډیر فرندز زما وایس میسج پلی شو. نو ډیر فرندز زموږ د دغه سره چې فوټو کالز وایس میسج دغسې میسج نه سینډ کېدو نو هغه پرابلم ورسره سالو شو. نو نن به زموږ دغه ویډیو نو ګورئ په نوې ویډیو کې د الله